او بیا والمرأة راعیة فی زوجها ومسؤول رعیته والخادم راع فی مال سیده. خادم، نوکر، مزدور، کارگر، مصری، ترکان، هر قسم کارگر او ورکر، صنعتکار، د ده سره چې د مالک ته څه شي متعلق دی نو دی د هغې ذموار دی. یو میخ چې کومه دی په جب کې دی دا وله حرام دی، دا جهنم دپاره ولو پوره دی. یو میخ هغه ځان نه داسې دي، کارګر ځان نه داسې دي، ټولو کم چوران دي، کار هم صحیح نه کوي، سیمټ چې کومه دی نه هغه دفن کوي، ضرور کنده وکړي پاکې ور واچوي، پاکې ور واچوي، وایي زما نه به تپوس نه کېږي. دی غلې هغه غلې هغه غلې لکه دا ماته چې څومره دي دا ټول غله دي. دوی چې څومره غلط کارونه کوي نو دومره څوک کوي؟ هر ټیم هر وخت په نورو خلکو پسې لګیا دي، هر ټیم هر وخت الزامات لګوي. هغه غټ سړی خو ستا نه دا خبر هم نه دی، خو صرف یو مجرم دی، دا خپلې خبرې چاته به حرام خوري. لیکن ستا خو جمع مجرمه ده، غوږونه دي مجرم شو، سترګې دي مجرمې شو، هر څه دي مجرم شو. شپه ورځ په خلکو پسې لګیا، په دوکانونو کې لګیا، په دې اسم بیکاره خلک، بې روزګاره خلک، پالتو خلک، لاندې خلک، ماتحت خلک. او بیا چې کله مزدوري دیاړي کوي په دې کم چوري کوي، دې ته حرام نه وایي، دې ته غلط نه وایي. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. پروردگار دې حاجت شریعت سره ورسه، پروردگار څومره حاجت مندي حاجت مندي شریعت اجازه ورکړي سره ورسه. پروردگار مرزونه پتون مصیبتونو باندې محفوظ کړي، در رحمت کرم معاملہ رسو کړي. څومره بیماران دي شفای کامل عاجل نصیب، څومره قرضدار دي قرض نجات نصیب. الہ العالمین دین د پاره سو کار کې هر جامع شکل کې کامیاب او کامران دي، حق مجاهدین کامیاب او کامران دي. پروردگار زموږ وطن محافظ دې ټول مسائل حل کړي، ټول مشکلات حل کړي. څومره قرضې دي پروردگار د دې لپاره داسې آسان لار وباسي چې ختم شي. الہ العالمین دې وطن خیر خواهان کامیاب او کامران دي، او دې وطن دشمنان نیست او نابود پاره جامع او شکل کې تباہ او برباد کړي. یا الله زموږ دې کلی حفاظت وکړي، زموږ مشرانو کشرانو نارینه او زنانه او وړو لویو حفاظت وکړي، د رحم او د کرم معامله راسه وکړي، قبر د عذاب او جهنم د عذاب نه بچ کړي. مردگان ته دعا وکړي پروردګاره کوم نږدې دي څومره مړي شوي ټول معاف کړي. یا الله د قبر د عذاب او جهنم د عذاب نه بچ کړي. یا الله زموږ استادانو شیخانو زموږ مور و پلار وبخښي. یا الله د رحم او د کرم معامله راسه وکړي، د خیر او د رحم او د کرم باران وکړي. پروردګاره د خیر او د رحم کرم باران وکړي. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه